ویلی به جامش نور ټول دنیا خپل خپل کورونو کې آرام سره د موت ویلی دال تر غلی یو دیوال جن راغلی یو سنن ایموت د اول مولا مولا امیر المؤمنین سره بات شپات دن مو تسلیاتون وان سره غلی یو سم مولا ابو عبد الله حسین ته مولا حسن ته ورمنی زینب ته ورمنی کلثوم ته ورمنی سهره ته تسلیات ویلو واقعنی موت سعادت اس موت د اهل بیت او غام کی غم جن یو د موت ټول عظیم سعادت موت انداز اس اهل بیت او غام سره وابسته زیارت شروع کی وس الحمدلله الله عظیم رضیت پروردگار د عظیم براخي باندې تو ډیر شکریا ستو موت غام کی تو موت براخي کی د حسین غام روک واقعن عجیبا غام دے خو عجیبا سکون دے ورکی ہر سورا ٹینشن وی در باندے ہر سورا بوج وی در باندے روشے حسین دار تای حسین غام کی دوی وخ کی توی کا بیا خپل ځان د سفر مطمئن بریخی پر سکون بریخی گویا دا سکون بل هیچی تا نشته سوای غم حسین بقیه موت و سعادت منی تن اغا عظیم مولا تشبیع المنزد پارا کلا کوفی مسجد دین اولان دید مولا دستور بداو سه افتار بی آر یو افتار بی یا بچی سره کولو یا به قدر منی لور سره کولو مولا حسن سره مولا حسین سره نن شپه افطار نه بر د ام کلثوم بی بی واقعیا د موت سو عجیبا مولا ده ام کلثوم بی بی لور ډیره زیاته خوشاله وی نن ایمو بابا مو کره افطار ده مزدگار نه شروع ده افطار تیاره دو ده کوي خپل مبارک لو سره ټیکه له ته تیار کړه خصورات سے بی بی ام کلثوم نے گیدائش وال بابا دے بارے دسترخوان سجاؤ کھلو بابا سے کلے مقام المنزل خارج دسترخوان تر اولو دسترخوان باندے نظر پریو تو گرانی لوری تو تا پاتا نشتو چی تا بابا افتار باندے دری سالور تا آمو سر افتار مکنی تا مال گاور باندے خیدے شدی داور باندے خیدے زن رویاتو گیدی سرکا داور باندے خیدے ټیکاله دا ور باندې خیده لوري صرف ایوا ټیکاله پریک دا و یو مال کا پریک دا دا ټول بچات لکه سور شفی کې امام دې د پاره افطار کام بوله ساسې دا مونږه کمتار افطار چو وی د از قیامت کې پروردګور د څنګه وي ایوا دوی لوک می هغه ټیکاله او مال کا دوی درې مړې وکړلې بابا باس ته دورا کام ټیکالا ایوا جملا دو تا کو لوري زغورم پروردگار ما هزار ته خلیقې دې سره جوړ شي بابا دا څنګه چې خبره ده تد کو لوري هغه وخت چې پیغمبر مو ته وعده راکړی و هغه وخت په برکې ده کچھ مولا امیر المومنین بس کور سے ہم کرو تو بار بار بھی لا حول ولا قوة الا بالله اسمان در حفظ بی مبارک اس طرح گوچی تو لیندا بی ویلا سمو سر خپل حبیب پیغمبر کو موعدہ کری دے اغی وعدی نخ کی دنن شپی دیر زیادی بریخی بار بار بی ویلا لا حول ولا قوة الا کله هغه وخت وروسته مولا مسجد ته تشریف راوړل مسجد ته راتلل د بارا ته سورې دي کور کې د مولا مرغوی ستلی هغه رسی مولا ته مختلیا را نسی د مولا مخو وړل مګرانی لوري کېده وو صحیح لحاظ نشوي ستای صحیح وو دانی وو ته نشوي چوي نو به ازهوت کوي مولا سره ابو مرغوی والے هو مولا ای گوشت کوفی و شام بازار کې مولا روغله به مسجد اگر شکی اولین و آخرین پروردگار لعنت و که امیلی بلوچیم باندی اندی وقت انتظار و تلالی نوران دی مولا کدر من لور امی کلثوم بی بی و ترسی مولا خپل اللہ سر مشربات جوڑ کری دی در شربات خلق وشی کر و ها جمله نتی لوری در شربات سر محفوظ و ستای ما یو غلمون دی اگل منت ایوی اگر سمرا کریم امام دی ولمونی چوب بو ولمون اندغا ابن ملجیم بو زخ شربات بی مولا تجور شربات بیا بلون تغیر کری واقعا دیخن باندی دور کریم و مهربان ما باندی با موتا باندی بنوی مهربان
رسی المنز کی رب عبادات کی مشغول سیواری دیا دے مولا امیر المومنین خاصیت دے چھ دیر انبیاء شہیدان شیوی دی خوئی و نبی شہادات باندیا جبرائیل چیتا تو جنہ دے ہور چھوڑے ایو نبی شہادات باندیا چیتا جبرائیل خاک نہ دے کرے اس کلا دے مولا مبارک ٹنڈا زخمیش والا جبرائیل تو جو ہور چھوڑے اسمان عظم کی ماں زیغا گو کڑلو تحتمت واللہ ارکان الہدا قد قتل امیر المومنین قد قتل امیر المومنین دغه اواز ټول د کوفی خلک واری د کوفی خلک سرتورې پر خمنډي خونونه راوتل مولا امیر المؤمنین بشهید شول ټول خلک را جمع شول مولا سرت المحسن زویا رو شیمون انګلی سجده هم کمال اجر کوم الله مين مين سره مولا حسن مجتبا غ سجده هم کمال کړی و طرف ته مولا حسن بل طرف ته مولا حسین ورو ورو بابا زن روایت کې دې سبا بوي او چاحت کړي دې ته سکل نګ دې رو بل کل خونی دروازې تر ورسېدو نو مولا امیر المؤمنین دیوا جملا و دې مو حسن زو یم مو کوس کوی زب خپل خو باندې روانې ګم بابا ویلې تد کو بابا مکه در منا زو حسن دیوا جی نس موت قدر منا نور زینب انت سور دې موتا قدر من لور کلسوم انتظار دے زنہ غوڑم چھے زینب زڑ باندے زخم روشی زینب زڑ دارد چھے مولا تب دخبل قدر من لور زینب دور علیہ ستے خو مولا اے گوش لکر بلا کے ہے مولا تب قدر من زوی حسان دادا ہوئی لما حسان زوی زخبل زملوس رو ہوئے زنہ غوڑم زینب زڑ باندی دار دروشی مولا اے کاشتا غواہد باندی موجود ہوئے سکلہ وڑا بلبل ہوتا تلی زینبی اے باندی ملوڑا ترور نے مبارک ہوئی گا تو خلال ترور اے دغا مظلوم چوک دے چا چور چا پھر انہ سلی مانتی زبڑی را دہب سر ہوئی ہم ترور اے دا چوک دے چا گلونو کو سرون دور باندی کی د ترور سینے پسی نگ دے کڑلا مگرو نیلو رے دادا تو غریب ابا حسین دے یا امیر المومنین تو مولا حسن دادا ویلا اغنا بس کل طبیب دو مولا زخم ولی دوی واجو ملایو تا ویلا سا مولا دو پارا دو شدو دیر زیاد ضرورات یا دو طبیب شبی ندادا ای جملی ادائیگی و سا دو گفی وارو وارو یتیمان و شدو نداغ شمر دو مولا محزار در اوڑل مولا دیر وقتا پوری تا ایمو تربیات گڑے دے مولا ننی مشو دے تو اچھی کا چوب و یتیم بجو مخ کبرو بل یتیم بجو مخ کبرو مولا تبیا دیر بختوار وی تو خپل مبارک زبان سر چون او بخو پرگد شدیا نو اختی مولا تبی مویل از مولا تے شدو ضرورات تے و مولا مسلمی تو گران حسین باندے مولا حسین کربلا کی خپل مبارک جب سر خپل مبارک شنډو سر ظلمونو ته یو ظلمونو کا حسین ته وب نویر کوی مای ویر کوی ازغار ته یو کوټو په ویر کوی دا ازغار وبو سره خود تاسو فرات نه تمیږي نه تمامیږي یو ظالم و هغه د سیایي آشم یانو خبردار حسین ته وب ویر نه کوی دا ازغار بهانه سره د حسین خپل وب چکل غوړي و تا دکو اما ازغار ازو یا تفخری ایسای ما بگوناش ولی گواهی وکا اما براکا وچا جبای وچا جبای و براکو وچو شندو بانتی تیر اکڑا مده ظلیم فوج که انقلاب را غللو عمر ساد غاق وکڑلو هر بلا ایک دا کلام الحسین هر بلا دو حسین خبری باند که وگر ناشون فوج که انقلاب را روانده از ادارو هر بلا سو وکڑل اخبل لجی سنگنون دا کربلا سمکی بانده کیگ دا غوری ازغار سلام دو پارا گول وستوی لاسی ولر سی دو گول ولوی دو عمر ساد باندی غاق وشو هر ملا غاق ور باندی وکلو عمر ساد صدر با هر ملا صدر باندی وشول مقابلے کی خود بنی حشم و جوان نده بلوڑ مقابلے کی خود شیرخوار ازغار ده
سرانګې د لسونه لړزیږي او د کو ظالمه په سترګو ړوند شي کوم انصار څه څه قسم هغه خو د ته نه کسې او د کو هر ملات څه د ولیدلو د کو ظالمه اول وارې کله مو د اصغار سلام دپاره وغوښتل څه ګل واستوم رسول الله مصر تورې ولیدو غوېږي کې شهزاده اصغار نیولې د مو د کو هر ملا اصغار ډېر وړوکی دی رحم ورباندې وکړه او د کو وا ظالمه دویم وارې څه کله مو وغوښتل اصغار سلام ته ګل واستوم د خیمې پرده و چاته شوه یوه بکرو کې پټه ورمله به ولیده سار باندې قرآن نیولی دی ما ته د کو هر ملا سوایم ډېر وړوکی دی رحم ورباندې وکړه زه د اورې څه کله د اصغار سلام ته ګل روان شولو اصغار مبارک لسونه د بابا ګردنه تاو کړل بابا اوس خو به رضا وي بابا کله خیمو ته م یوسې مور ته م وایا څه اصغار نه وشړېدو زه د اورم مولا څه وکړل ابوالخلیق نمیږي څه کله مختار گرفتار کړلو پوښتنه ونه کوي مختار ابوالخلیق کربلا کې د چېرته حسین ته زړه سوی دی او نه ته د کو مختار کربلا کې مې د تا مولا ته یو ځای کې ډېر سړه وسولو او ته د کو ابوالخلیق کوم یو ځای و مختار هغه وخت و څه کله د حسین غوېږي کې اصغار ړنګ شولو نو مولا څه وکړل ذوالفقار سره د کربلا ریږي و طرف ته بل طرف ته کړل د اصغار نه زنینه ته نه یې ریږو کې کیږده وله مختار خبر یې ویلي مولا اصغار ته نه دفن کړه دی واچي نه څه بل طرف ته خیمو کې ورته وړه بل بله انتظار کې وه مولا به څوک دمونه واخیستل بیا به وپاس شولو مولا کې دا طاقت نه و چې د اصغار پرې حلکوم د وړې بلبلې زیارات پاره یوسي فریاد یا حسین